بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د ارشاد الصرف شپږم نمبر درس دی او د هفت اقسامو بیان شروع دی. په هفت اقسامو کې مونږ پرون د ټولو هفت اقسامو په یو ځای مجموعه یو نقشه جوړه کړې وه، په هغې کې هم د ټولو بحث کړی. اوس په انشاءالله په هغې هفت اقسامو کې چې کوم د یو به ځان له د هغې به تعریف هم کوو، مثال به هم لیکو او وجه تسمیه چې یاره د څه وجې نه د نوم مقرر شوی دی نو هغه وجه به هم بیانوو انشاءالله. نو دلته کې د ارشاد الصرف والا وی د اسم متمکن یو ګوره، یو اسم متمکن وي او اسم غیر متمکن وي. اسم متمکن هغه اسم ته وی چې د هغه 14 قسمونه موږ په علم النحو کې ویلي دي، یعنی مفرد منصرف صحیح، مفرد منصرف جاری مجرا صحیح، هغه منصرف دغه چې کوم 14 قسمونه دي هغه موږ ویلي. یو اسم متمکن وي، یو اسم غیر متمکن. علم الصرف والا صرف د اسم متمکن نه بحث کوي او علم النحو والا د اسم متمکن نه بحث کوي، د اسم غیر متمکن نه بحث کوي. او د اسم غیر متمکن هغه 8 قسمونه مضمرات، اسماء اشارات، اسماء موصوله او دا ټول چې کوم تقریبا 8 دي د هغې ته اسم غیر متمکن وي. اسم متمکن چې د هغې هغه 14 قسمونه دي د اعرابو هغې ته اسم متمکن وایي جي. ښه جي. بل اسم متمکن او د فعل متصرف هغه فعل ته وایي چې د هغې پوره ګردانونه کېږي. لکه اوس ضربه دی، دته فعل متصرف ځکه وایي چې دنه د ضربه ضربو د ماضي هم ته 14 صیغې جوړېږي او د مضارع هم ته 14 صیغې جوړېږي. د امر حاضر ته چې دی د هغې ته 6 صیغې جوړېږي او د امر غایب هم ته 6 صیغې جوړېږي او د متکلم هغه هم ته جوړېږي او د نهي صیغې هم ته جوړېږي او دغه شان د نفي هم ته جوړېږي، د جهت ته هم جوړېږي. نو فعل متصرف هغه فعل ته وایي چې د هغه پوره ګردان کېږي، مکمل ګردان کېږي، هغه ته فعل متصرف وایي. یو فعل غیر متصرف وي، هغه په اسم غیر متمکن کې چې کوم اسماء افعال دي، هیهات دی، رویده دی، نو د هغې ګردان نه کېږي. داسې اوس موږ نشو ویلی هیهات، هیهاتا، هیهاتو، داسې نشي کېدی، د هغې ګردان کېږي نه. اوس دغه شان د افعال مدح ضم چې کوم هغه حبذا، نعمه او دغه شانتې ساء، بئس، هغې ته افعال مدح ضم وایي. او افعال تعجب چې دي ما اضربه و اضرب به و ضربه د دغې هم نه کېږي، نو دغې ته اسماء غیر متصرف وایي چې د هغې ګردان نه کېږي. او فعل متصرف هغه فعل ته یو فعل غیر متصرف وي، اما تاسو ته ووي چې د هغې ګردان نه کېږي، افعال مدح ضم، افعال تعجب او دا اسماء افعال د هغې ګردان نه کېږي. او یو فعل متصرف دی چې د هغې پوره ګردان کېږي، لکه ضربه ضربه، ضربو ضربت، ضربتا ضربنا، ضربت ضربتما، ضربتم ضربت، ضربتما ضربتن، ضربت ضربنا. اوس دا ضربه چې دی دا فعل متصرف دی ځکه د پوره ګردان کېږي. دغه نصوره د پوره ګردان کېږي، دې ته فعل متصرف وایي. خجی. نو تا ته وایي د اسم متمکن او د فعل متصرف ټول قسمونه د 9 قسمونو نه خالی نه دي. یعنی دا اسم متمکن او فعل متصرف دا به په دې 9 قسمونو کې دننه وي او هغه 9 قسمونه په دې شعر کې رابند دي. په هغه په کم شعر کې دی وایي ګورې صحیح استو، مثال استو، مضاعف، صحیح استو، مثال استو، مضاعف، صحیح استو، مثال استو، مضاعف، لفیف و ناقص و محموز و اجوف، لفیف و ناقص و محموز و اجوف. اوس تا ته وایي دا بعض خلک وایي صحیح است و مثال است و مضاعف، داسې نه. د دې استو دا تا نه دې سره به دا واو میلاو کې، نو دا به داسې صحیح استو، صحیح استو، نو دا تا او واو دا به یو بل سره وویلی شي. مثال استو، نو دا واو به دې تا سره وویلی شي. مثال استو، مثال است و تو به نه وی، نه بلکل به نه، مثال است و مضاعف داسې به نه وی. صحیح استو، مثال استو، مضاعف، لفیفو، دې فا سره به دا واو تړي، لفیفو، ناقصو، دې صاد سره به دا واو تړي، ناقصو، محموزو، دې محموز سره به دا واو تړي، محموزو، اجوف دا اجوف دی. نو تا ته وایي صحیح استو، مثال استو، مضاعف، لفیفو، ناقصو، محموز و اجوف. نو تا ته وایي دا اسم متمکن او فعل متصرف دا به په دې 9 قسمونو کې دننه موجود وي، یا به صحیح وي، یا به مثال وي، یا به مضاعف وي، یا به لفیف وي، یا به ناقص وي، یا به محموز وي، یا به اجوف وي. نو دا صحیح چې دی دا یو شو، مثال 2 شو، مضاعف 3 شو، لفیف دا 4 شو، ناقص 15 شو، محموز
شپږ شو او دا اجوف دا اوه شو. نو تا ته وایي چې اسم متمکن او فعل متصرف په دې اوو یعنی دا اسم متمکن یا دا فعل متصرف دا به خامخا د دې اوو نه یو کې به خامخا وي، یعنی یا به دا فعل متصرف صحیح وي او یا به دا فعل متصرف مثال وي، یا به دا فعل متصرف مضاف وي، یا به دا فعل متصرف لفیف وي، یا به ناقص وي، یا به محموز وي، یا به اجوف وي. دغه شان د اسم متمکن بم یا صحیح یا مثال یا مضاف یا به لفیف یا ناقص محموز یا اجوف دی اوو کې به یو خامخا وي، د دې نه به خالی نه وي. ټیک شو جي. اوس تا ته د اول به راته د صحیح تعریف کوي او دغه مثال او بیا دغه وجه تسمیه، بیا په بل درس کې انشاءالله د مثال تعریف، مثالونه او د هغه وجه تسمیه، بیا به د مضاف تعریف او مثالونه او وجه تسمیه او قسمونه، دغه شان د لفیف، ناقص، محموز او اجوف د یو به په دې ترتیب باندې انشاءالله کوو. اوس تا ته وایي د صحیح تعریف. صحیح څه ته وایي؟ صحیح ګوره مونږ وایي دوه کسان وي، یو بیمار یو تندرست وي، صحیح وي. ټیک شوه. نو چې کم بیماري هغه ته مریض وایي، چې کم بیمار نه وي روغ وي هغه ته تندرست وایي. ټیک شوه. هغه ته صحیح وایي. صحیح نو هغه چې روغ وي که نه روغ، نو روغ ته صحیح وایي. روغ او تندرست سالم مونږ ورته په پښتو کې روغ وایو او دغه شان اردو کې ورته تندرست وایي او داسې زمونږ د پښتانه هم ورته تندرست وایي، لکه خود صحیح تندرست دی او کار روزګار نه کوي، او یا سالم دی صحیح سالم دی او کار روزګار نه کوي، نو سالم هم ورته وایي، تندرست هم ورته وایي او روغ هم ورته وایو. نو صحیح څه ته وایي؟ نو د صحیح تعریف تا ته اوس وایي چې صحیح داسې صیغې ته وایي، صحیح داسې صیغې ته وایي چې د فا عین او د لام په ځای، د فا عین او د لام په ځای حرف علت یا حمزه او یا دوه حروف د یو جنس نه وي. د یو جنس مطلب تاسو ته ما دې نه مخکې درس کې ویلو چې د یو جنس مطلب دا دی چې دوه یو شان حروف، لکه اوس فره دی، فره دا ګورئ فره دا فره، نو دا اصل کې دی ف را او را، نو ګوره دا را پکې دوه ځل راله. ټیک شوه. نو دې ته د یو جنس دوه حروف وایي، چې دوه یو شان حروف وي هغې ته د یو جنس دوه حروف وایي. یا دغه شانتې دی مده، مده دا مده په اصل کې دی مده، دا دوه دالونه پکې راله، نو دې دوه دالونو ته د یو جنس دوه حروف وایي. ټیک شوه. دغه شان د دوه راګانو ته د یو جنس دوه حروف وایي. موږ وایو یا دا دوه یو شان حروف دي. ښه جي. نو اوس وایي د صحیح تعریف. صحیح داسې صیغې ته وایي، صحیح داسې صیغې ته وایي چې د فا عین او د لام په ځای حرف علت نه وي او حمزه نه وي او یا دوه حروف د یو جنس نه وي، یعنی دوه یو شان حروف نه وي. لکه ګوره ضربون دی، ضربون اوس کې د دې د فا کلمې په ځای ضاد دی، د را کلمې په ځای د عین کلمې په ځای باندې را ده او د لام کلمې په ځای باندې با ده. نو دې وګوره په دې ضربون کې نه حروف علت شته، نه پکې حمزه شته او نه پکې دوه یو شان حروف شته. دغه شان دا ضربه وګوره، ضربه ضاد را با، په دې کې نه حمزه شته په دې دریو حروفو کې، نه پکې حروف علت شته او نه پکې دوه یو شان حروف شته. دا بروزن فعلن، دا ضربن چې دی دا د فعلن په وزن دی او دا ضربه د فعله په وزن باندې ده. ټیک شوه. نو حروف علت ما په مخکې درس کې مې ویلي حروف علت درې دي، واو الف یا او مجموعه یې ده وای. وای ګوره چې څوک بیماري مریض وي، تکلیف وي، ورته درد وي په یو ځای کې، نو هغه او چې کوم د تکلیف اواز کوي نو هغه وایي وای. نو هغه د تکلیف اواز کې چې کوم وای راځي که نه، نو هغې نه د صرف او د نحو کوم ماهرین دي نو هغې د هغې نه هغې نوم ته یې کتلي دي او هغې نه دا واو الف یا دا درې حروف چې وای ته جوړېږي دغې ته راغستي. نو چې څوک دا وای لفظ د خولې نه وباسي نو هغه بیماري روغ خو نه وي که نه، نو ځکه دغه صیغه هم بیماره وي، دغه صیغه کمزوري وي، ضعیفه وي، چې په هغې کې دا حروف علت وي یا پکې حمزه وي یا پکې دوه حروف د یو جنس وي، هغې کې ثقل درونوالی پیدا شي او عرب دا ثقل درونوالی په یو لفظ صیغه کې نه برداشت کوي، هغې نه مني. نو بیا ته هغه حرف وباسي، نو په دې کې به بیا موږ تعلیلات کوو، نو چې کوم صیغه کې حروف علت وي یا به دا په بل حرف سره بدلو یا به دنه دا حرف لرې کوو. دغه شان د حمزه به هم ته لرې کېږي، دا دوه حروف د یو جنس چې دي، دا دوه یو شان حروف چې دغه به هم ته لرې کوي. نو تا ته اوس وایي صحیح داسې صیغې ته وایي، صحیح داسې صیغې ته وایي چې د فا عین او د لام کلمې په ځای باندې حرف علت نه وي یا حمزه نه وي او یا دوه حروف د یو جنس نه وي، یعنی دوه یو شان حروف نه وي، لکه ضربن و ضربه، بر وزن فعلن و فعله.
ټیک شوه دا خو مثالونه هم شو دی تعریف هم شو اوس دته دا صحیح ولې وایي د څه وجې نه ورته صحیح وایي د ده دا نوم ولې صحیح ایښی دی دته وجه تسمیه وایي تسمیه معنا دا دی چې دا نوم یې ولې مقرر شوی دی نو وجه تسمیه د صحیح معنا ده تندرست روغ موږ ورته وایو روغ رمټ تندرست یا سالم موږ وایو دا کس ښه صحیح سالم دی او کار روزګار نه کوي او دې ته صحیح ځکه وایي دې صیغې ته صحیح ځکه وایي چې دا د حمزه او د حرف علت د بیمارۍ نه تندرست وي او سالم وي تندرست او سالم وي ځکه ورته صحیح وایي او حرف علت درې دي واو الف یا ګوره دا واو هم حرف علت دی او دا یام حرف علت دی دا واو الف او یا دا درې حرف علت دي او دا کمزوري دي ضعیفه دي دا یعنی دا چې په کومه صیغه کې وي هغه صیغه کې ثقل وي چې دا درې واړه حرف علت جمع شي نو وای تی جوړه شي نو دا وای چې دی دا د مریض د خولې نه وځي د روغ انسان د خولې نه وځي نو ځکه دا وای چې دا وای واو الف یا دا د دې حروف علت مجموعه ده نو کومه صیغه کې چې دا حروف علت وي یا حمزه وي یا دوه حروف د یو جنس وي هغه صیغه بیماره وي کمزوري وي ضعیفه وي او چې کوم کې دا نه وي نو هغه صحیح سالم وي تندرست وي نو ځکه دته د صحیح هغه صیغې ته وایي چې په هغې کې حروف علت نه وي د حروف علت د بیمارۍ نه هم پاکه وي د حمزه د بیمارۍ نه هم پاکه وي او د دوه حروف د یو جنس چې وي د هغې د بیمارۍ نه هم پاکه وي نو دغې ته بیا صحیح صیغه وایي لکه اوس ګورئ ما تاسو ته پرون هم لیکلیو دا نسوره دی دې کې نون سواد او را دی دې کې نه حمزه شته نه حروف علت شته او نه پکې دوه یو شان حروف شته خلقه دی په دې کې یو خا ده یو لام دی یو قاف دی خلقه نو دې کې دا هم ګوره صحیح صیغه ده دغه شان جعله دی جعله هم صحیح صیغه ده او دغه شانتې بله داسې ورپسې یو واخلو ظلمه نو دا هم صحیح صیغه ده په دې کې ثقل نشته کمزوري پکې نشته دا صحیح صیغه ده اوس کمزوري صیغه څه ته وایي ګورئ دا وعده دی وعده نو په دې کې دا واو حرف علت په شروع کې دی د فا کلمې په ځای باندې دی دغه شان یسره چې دا یا پکې د فا کلمې په ځای باندې ده نو دام صحیح نه ده دا کمزوري ده دا ضعیفه ده دې ته مثال وایي مثال دې ته معتل وایي چې معتل یا مثال ٹھیک شوه دې ته معتل واوي یعنی معتلفه وایي معتلفه او د معتلفه ته مثال وایي ما دې نه مخکې درسونو کې ویلي نو دا کمزوري صیغې دي چې په هغې کې حروف علت راشي یا به د فا کلمې په ځای یا به د عین کلمې په ځای یا به د لام کلمې په ځای دلته د فا کلمې په ځای حرف علت واو راغی او د بله صیغه کې یسره کې هم د فا کلمې په ځای حرف علت یا راله دغه شان اکله ته وګوره اکله په دې کې دا حمزه راغی اکله نو دا پکې حمزه دی نو ځکه دا صحیح صیغه نه ده دا کمزورې ده دغه شان فره دی فره نو دا هم کمزورې ده ځکه چې دې کې دوه حروف یو شان راله دا را پکې دوه ځل راله یا دغه شان مده دی مده نو دا مد هم په اصل کې مده او ده نو دا دوه دالونه پکې راله نو دې ته دا صحیح صیغې نه دي دا کمزوري دي دې کې حرف علت وي یا پکې حمزه وي یا پکې د یو جنس یعنی یو شان دوه حروف راغلي دي نو ځکه دې ته صحیح مونږ نه شو ویلی چې دې کې حروف علت یا حمزه یا دوه یو شان حروف راغلي دي او اوس وګوره دا نسوره خلقه جعله ظلمه ضربه دا صحیح صیغې دي نو صحیح داسې صیغې ته وایي چې د هغې فا عین لام په ځای باندې حروف علت رانشي حمزه رانشي او دوه یو شان حروف رانشي او دې ته د دې وجه تسمیه چې ولې دې ته صحیح وایي دې صیغې ته ځکه چې دا د دې بیمارو نه پاکه وي د حروف علت د بیمارۍ نه پاکه وي د حمزه د بیمارۍ نه پاکه وي او د دوه یو شان د حروفو د بیمارۍ نه پاکه وي نو دا زموږ د ارشاد الصرف شپږم درس و راتلونکي درس پر اجازت غواړو هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الكلام